بالله من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورہ الحجر 26 نمبر آیات تے. ولقد خلقنا او بشکا پیدا کرد من انسانا من سلسال دا اووچی کلنگی دون کی خاتنا من حما توری چاکڑنا مسنون سخان شوی. او بشکا من انسان دا کلنگی دون کی توری سخان شوی خاتنا دا پیدا کرد دے. قرآن کی اللہ تعالی زی پزی چرت ذکر کرد دا تراب دے, چرتے دا توین کرد دے, چرتے دا حمد مسنون دے, سلسال دے, دا مختلف دا خط مختلف شکلون دی چی دا دین انسان پیدا شوی دے. تفسیر قرطبی کی لکلی دی چی تراب, اللہ فرمائی چی ما انسان دا تراب نا پیدا کرد دے. نا تراب وہ چی خوری تا ویلی چی داقی جزون متفرقی جدا جدائی, خو چی کل دا تراب لند شی دے کے ابوا چولی شی واغ گلی شی نا دا دین تین جوڑ شو, او کل چی دا تین پریک دے تر دے پورے چی دا بدبودار شی دے کے بوئی پیدا شی نا دا حما شو, او کل چی دے حما حالت کے دے کے چکنائی پیدا شی سلیخ پک پیدا شی او نا دا بیا مسنون شو. البتہ ذخیرہ ذوالجنان کے مولانا صاحب لکھ لی چی مسنون دا سنن وترے چی پا دا خٹا باندے کلو نا تیر شی کلو نا بے تیر شو دے کے وس دا چکنا ہٹ پیدا شوے دے تو رشوا نا دا مسنون شو, او چې کله دا مسنون حالتو دا وچ کلس شي او دا کړنګ کی لکه ټیکری چې ورته مونږ پښتو کې وایو دا ټیکری شي نه دا بیا سلسال شو. تفهیم القرآن کې د مسنون دو معنی لیکلي دي. یو مسنون د خټې هغه حالتو چې دا ګل سړ شي او دې کې چکنائی پیدا شي, یعنی داسې سخان خټه چې هغې کې چکناهټ اسلیخي پکې. یا د مسنون دویمه معنی دا دی داسې لیکلې ده چې کله خټه په یو خاص سانچه کې واچې, یو خاص قالب کې واچې او د هغې نه یو خاص شکل جوړ شي نو دغه مسنون دی. او بیا سلسال معنی ټولو مفسیرونو دغه وچه خټه لیکلې ده, یعنی ټیکري لیکلې ده چې د هغه الله ته داسې تینګلی ورکې نو هغه کړنګ کی نه. دا هغه مختلف حالتونه قرآن کې بیان شوي دي. یعنی دا به ووایو چې د دې پروسس نه د دې مراحلو نه دغه خټه تیره شوې ده او الله ته آدم علیه السلام دا پیدا کړی دی. ول جان او پریان خلقناهو مونږ پیدا کړي وو من قبل مخکې د انسانانو نه. د سنه پیدا کړي دي من نار سموم د وور ګرم نه. نو سموم معنا ده ګرمه هوا, او بیا نار سموم نسبت چې کم شوی دی دې ته نو کیدی شي دې مطلب دای چې ډیر حرارت, تیز حرارت, سخت ګرم, یعنی د دې هغه ګرمایش چې کم دی نو الله فرمایي چې مونږه پریان د دنه پیدا کړی دي. وایس قال ربک او هر کله چې اویل ستا رب للملائکه فرښتو ته انی خالق بشک زه پیدا کوونکی یم بشرن یو انسان من سلسال من حما مسنون د دغه سلسال او حمیم مسنون نه پیدا کوم. نو فاذا هر کله چې سویته زه برابر جوړ کم دا انسان زه برابر جوړ کم فرښتو ته الله حکم کی اوس ونفخت او اپکم فيه بدکی او پوکی ورکم بدکی من روحی د خپل روح نه فقعون تاسو پریوزه لهو دی انسان ته ساجدین سجده کوونکی. نو دا دغه دا انسان چې الله جوړ کو او دکې بیا د خپل صفاتو نه لږ صفت وروپو کو چې هغې ته روح ویلی شي چې دا حیات دی, علم دی, قدرت دی, اراده ده, اختیار دی, دا ټول صفات چې کم دی دا چې راجمع کړي دغه مجموعې ته چې کم دی دا روح ویلی شي او د دې صفاتو په وجه باندې انسان دا د الله خلیفه دی او د دې صفاتو په وجه باندې د ټولو ملائکو د دې انسان ته سجده کړې ده. حدیث کې مرادی چې الله تعالی د رحمت سل حصو کې تقسیم کو, الله خپل رحمت په سل حصو کې تقسیم کو. دا سل حصو کې ننن میں حصے رحمت پل ځان سر کې خودو
او یوه حصہ چې کوم نه مخلوق لور کړه، او دا دغه رحمت ته چې دغه په وجه باندې انسانان خپل یو بل باندې رحم کی، تر دې چې دا زناور نری دی درې خپل خپې درې سوینه اوم چې کوم نه بچي بچکی چې دا ته ضرر ونه رسیده، دا رحمت اثر دی. نو دی زناور کو سره رحمت شو، خو په انسان کې جامعیت سره دا ټول صفات د الله تعالی د ټول صفات یو عکس پکې پروت دی، او د دغه عکس په وجه باندې انسان اشرف المخلوقات دی، او دی د ټول مخلوقاتو نه سرفراز دی، ممتاز دی. نو فسجد الملائکتو، فسجد الملائکتو ټول فرښتو سجده وکړه، فسجد بس سجده وکړه الملائکتو فرښتو کلهم اجمعون ټول په جمع باندې سجده وکړه فرښتو، الا ابلیس خو ابلیس شیطان سجده ونه کړه. اباد انکار وکړو ان یکونا چې شیدی مع الساجدین د سجده کوونکو سره. نو دې کې دا سوال پیدا کیږي چې الله فرښتو ته حکم کړو، نه دی خو فرښته نه وه. خو سورې عراف کې ازې پزې الله دې شیطان ته ډایرک کوم حکم کړی دی چې تم دی د آدم علیه السلام سجده وکړه، نو ځکه خو دې کې فرمایي قال یا ابلیس، الله فرمایل چې ابلیسه ما لکا پتا سوشول الله تکونا مع الساجدین، چې ته نه شوې سره د سجده کوونکو، تا د فرښتو سره سجده ولې ونه کړه؟ ما حکم تا درکړو چې تم سجده وکړه. نو شیطان وې قال الم اکن، ده وې چې زه خو هغه نه یمه لاسجد داسې سجده وکم لبشرین داسې انسان ته، خلقته چې پیدا کړی دی تا هغه د سنه من سلسال من حمئ مسنون، د کړنګېدلې تورې څخان خټې نه تا پیدا کړی دی، نه چېرته زه و چېرته انسان، زه خو دې د وور نه پیدا کړی یم، زه دنه بهتر یمه. حالانکه دلته کې ذخیرة الجنان کې شیخ صاحب لیکلی دی چې ګوره فرښتې دغه ټایم کې نورانی مخلوقو، چې نور د دې وور نه اوچت سیز دی، نو پکار ده چې د فرښتو چې کوم دی نو غرور کړو چې مونږ خو ډېر زیات اوچت یو. نو د شیطان درجه خو د فرښتو نه کته وه، خو ده چې کوم دی نو غرور وکړو. قال الله ورته وفرمایل فخرج، بس وزه منها د دې جنت نه د ما د دلبار نه چې کوم دی وزه، فانک رجیم بس ته رټلی شوې، نه ځکه مونږ سوایو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بیا رټلی شوې د رجیم رټلی شوې. وان علیک، او بېشکه په تا باندې اللعنه لعنت دی، تا باندې به لعنت وي، تا باندې به لعنت راورېږي الا یوم الدین تر قیامت پورې. قال شیطان رب ته څه ووي؟ قال رب اے زما ربا فانذرنی، ما ده لږ مولت راکه الا یوم تر هغې ورځې پورې یبعثون چې مړی به دوباره راوچت، یعنې تر قیامت پورې ما له مولت راکه. قال الله تو فرمایل فانک بشک تو من المنذرین، بس ما تاته مهلت درکو، ته د مهلت ته د هغه خلکو نه شوې چې ما له مهلت بس ورکو، تا له مهلت کې شوې تو الى یوم الوقت المعلوم، الى یوم تر هغې ورځې پورې الوقت چې د هغه وخت المعلوم صرف ما ته معلوم دی. قال ده وویل رب ای زما ربا بما اغویتنی، په سبب د دې چې تا زه گمراه کړم، لأزینن نو زه به ضرور ښایسته کړم لهم دی انسانانو ته، فی الارض په ځمکه کې، ولأغوینهم او زه به ضرور گمراه کړم دی اجمعین دا ټول به گمراه کړم، الا عبادک مگر ستا بندگان منهم لهغینا المخلصین چې مخلص دي، چې کم ستا مخلص بندگان دي هغې باندې به زما سه وس نه رسي، خو دا نور چې کوم دي دا به درزه گمراه کوم. قال الله فرمایل هذا هم دادا صراطی لارا علی ما پورې مستقیم نیغا، بس دا ماته نیغ لار رسېدلې ده. او دویمه معنی د دې دا ده چې دا الله د انسان د شیطان ته ووایې چې دا زما او ستا په منځ کې بس دا خبره شوه، زه به د دې خبرې پابند یمه در کله پورې تر محشر دروازه پورې. ان عبادی بشک زما چې کوم بندگان دي لیس لکا نشته دستا علیهم په هغې باندې سلطان سه غلبه الا من اتبعک، مگر څوک چې پیروي وکړي ستا من الغاوین دغه به د گمراهانو نه شي. و ان جهنم او بېشکه دوزخ یقینا دا دوزخ چې دی لموعدهم زی د وادې د دی دی د دې جهنم واده شوه دی سره څوک چې ستا ملګرتیا وکړي اجمعین د ټولو لها سبعه دی
د دې جهنم وو ابواب دروازې دي، لکل بابن او د هر دروازې د پاره، منهم د دینه جزء برخه ده مقسوم جدا کړی شوی. یعنی څوک به د منافقت په وجه، څوک د یو ګناه، څوک د بلې ګناه په وجه باندې د جهنم ته به دا برازي. الله تعالی دې ماته تاسو ته په ایمان عمل کول توفیق راکړي. واحر دعوانا الحمدلله رب العالمين.